العبانہ دا ابن بطہ کی 83 نمبر کی ذکر کری دی وی سیدنا عمر سے بفرمائل کہ سیعتی ناس یجادلونکم بشبہات القرآن وی رستب یوڑل راشی تاو سر با دا قرآن دا شبہات بارکی تپوسو نکی دا قرآن کی بم شبہی لٹی یو لفظ با قرآن و سنت واضح کری خو بیا بم دیوی چیر دا نمل نمراد سڑے دے یره د هدهد نه مراد سړی دی یره چې صلات خو چې کم دی اقامت الدین ته وي روکو سجدې سره د صلات سکار نشتا یره جی زکات خو پاکې ته وي د مال هغې دپاره څه نصاب او څه وقت مقرر نه دی دې ته وایي شبهات د قرآن الفاظ دی لغت کې یو معنی ده اصطلاح کې بله ده او شریعت د هغې تفصیل پا اجماع تواتر یا پا نص سره کړی دی او ته یې اړی راړی نو سیدنا عمر فرمایي چې داسې فرویزي داسې منکر حدیث داسې بېدینه دله راشي چې تا ته د قرآن فهم خرابوي تمام امت مسلمه د نملتون معنی میږي کړی دی تمام امت مسلمه د منطق الطیر معنی د مارغانو خبرې کړي دي تمام امت مسلمه تمام عرب و عجم د هدهد معنی په پرندې سره کړی ده او دی پک خپل عقل چلی یا د غلام احمد پرویز عقل تلار سمئی یا د سر سید احمد خان د پاره جارو وخی نو سیدنا عمر فرمایلیو دا سے سڑے پریگ دے ما فخذوهم بالسنن دا منکر حدیث راٹنگ کے اور تو آئے دا اللہ دا کتاب مانبا دا محمد رسول اللہ پا حدیث کی تلاش کو او بے فرمائل فإن اصحاب السنن اعلم بکتاب اللہ دا اللہ پا کتاب دا ٹولن ماہر قوم چگوری آگا دا حدیث سپیشلسٹان دی چاگی تا اہل الحدیث ہوئی دا خپ قرآن باندی پوئی گی دا قرآن سپیشلستان دی ذکر دا محمد رسول اللہ پا حدیث پوئی گی نو عرض میں دا کو سنت سر دمر مینو دا سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا اللہ دا پیغمبر خبر سر دمر مینو چاگوی قرآن کم یو سڑے گڑبڑ کی نو خذوهم بالسنن پا سنت ایراتین کا نو چوس یو سڑے تا دا حدیث و دا سنت پتنی نو دے بسکی دے بخام خواہ گمراہ کی گی نو ما عرض دا کورنو زمون دا جن رہنما قرآن دے او دا قرآن دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا جب باندے اللہ دے امت تور کڑے دے دا وجنا دا محمد رسول اللہ خبر و سر بمین ساتو دا محمد رسول اللہ خندا سر بزمون مینی دا دواصل بن عطا معتزلی بچیانو داد واصل بن عطا معتزلی بچیانو لکا حسنی المجلسا پا بدشان زغلو لکا حسنی المجلسا پا بدشان زغلو قرآن سنت باندی زلیلا بدعتیان زغلو